السلام علیکم ورحمت الله. د دې ماشوم نوم پرسیږي او چې کله زور کې نو دا بار ته راوځي. دې ته وایي امبیلیکل هرنیا. دا په ماشومانو کې ډېره زیاته وي. کله چې دا ماشوم زور کې دا بار ته راوځي دا په دې نوم کې سوری دی او چې کله خاموشي نو بیا دننه شي. چې ته پې کله زور وکړي نو دا په کته لاړه شي او یو آواز وکړي نو دا د ماشومانو هرنیا ده. په دې باندې روپۍ تړل لس تړل شل تړل د پاسه د هغې سره نه بندیږي بلکې نقصان کوي او دا د کال دوه درې پنځو شپږو پورې بند شي. اووه کاله پورې به انتظار کوي. که هر څومره غټ وي دا نقصان نه کوي. که د اوو نه وروستو ډېر غټ و پاتې شو نو بیا به اپریشن کیږي. د تعویزونه ورته اوم ډېر دي او د دې دا کپړه ډېره څخا ده. دا مې ورته اوې داتې لرې که خامخا د تعویز خوښي په کور کې ورته ور واچوه. خو دا ماشومې په خوله کوي دې سره دستونه سره الټۍ ځکه چې دا کو کال پراتی په غاړه کې نو کال یې اینځي نه. امبلیکل هرنیا ته به انتظار کوئ او تعویز به ورته په کور کې ور واچوئ.